جن میجر جنرل انجم ریاض د ایس این جی پی ایل او مدی پیٹرولیم ایم پی سی ایل د چارواکو سره ملاقات کې په وزیرستان کې د روانو پروژو په اړه خبرې اترې کړې دي. د جنوبی وزیرستان سکاوټس کمانډر د زلی خیل قبیلې د مشرانو سره ملاقات کې د سکولونو نه بهر ماشومان سکولونو کې داخلولو لپاره د خاصو اقداماتو په اړه مشورې کړې دي. د لکی مروت په مستی خیلو کې د سب ډیویژن بټنی مشرانو سره د تعلیم سیاحت او جوډیشیل په شمول د خلکو د بنیادي مسایلو په اړه خبرې اترې شوې دي. په چترال کې د امنیتي ځواکونو په ملاتړ د ښځو د سیاحت د آګاهۍ په سیمینار کې د ښځو د ناروغیو او نورو مسایلو په اړه ځانګړي لیکچرونه ورکړل شوي دي. سره روغه کې د امنیتي ځواکونو لخوا د تعلیم لپاره ریلی ترسره شوې چې پکې ګڼ شمېر کې طالب علمانو، استادانو او مقامي خلکو ګډون کړی. په تحصیل دوسلی کې د سکیورټي فورسز لخوا د سیمې خلکو ته د نفسیاتي موضوعاتو په اړه لیکچر ورکړل شوی. په سمانه کې امنیتي ځواکونو د غیر دولتي موسسو په مرسته اړو او مستحقو کورنیو ته ویډیا، راشن او پیکیجونه ورکړي دي.